ترمذی شریف او ابن ماجه شریف حدیث مبارک میں فرمائی کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی ما عمل ابن آدم نشتر یو عمل دا ابن آدم آدم علیہ السلام دا بچی دا اولاد دیس یو عمل نشتا من عمل یوم النحر دا عمل دا یوم النحر وی دا غٹ اختر وستا قربانی وستا دا قربانی دروازه دا غٹ اختر پر یو عملم دا ابن آدم محبوب احب الى الله دیر محبوب نشتا اللہ تعالی دیر خوخ نشتا اللہ تعالی دا کم عملنا من احراق الدم دا وینی تو یول دا قربانی دا ساروی دا وینی چی دا غٹ اختر پر دوی کی مسلمان دا دیر بل محبوب عمل خوخ عمل پر طول عملون کی پتا گروز اللہ جل جلالہ تا دا وینی تو یولنا بل عمل نشتا دمرا خوخ او محبوب عمل لچاتا اللہ جل جلالہ دا غب مینا بسم اللہ اللہ اکبر او چاڑ راکا گیا دا وینو پرشاشی ہے ساوی دا او دا وینی بیگی دق کی وینی تو یولنا بل محبوب عمل اللہ جل جلالہ تا دا اختر پروس بل نشتا اس چلے چاہ دا اللہ جل جلالہ سر مینا دا نو چی صحیح مینے دا حقیقی نو پتا غیر روز بدی کم عمل کرے چی خپل رب خوشحال لگی کرے دسی عمل بکی چی اللہ جل جلالہ پہ دیر خوشحال لشی پتا غیر روز اور دا مغفرت و بخن نسی کی بیشمار نیکے والا ورکی نو چی دا چا دا خپل رب سر حقیقی مینا دا ناری نئی که زنانا مسلمانان یادو نو زما دا 100% یقین دی چې دا غټ اختر پر ورځ د خامخا دغه قربانۍ د سروي وینه دوی د خپل رب ذوالجلال درته چې رب ذوالجلال نه خوشاله وبنش ځکه چې په دغه ورځ د دین بل محبوب منش او بیا مبارکه ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وانه لیاتی بیشک خامخا راتب کی دغه سروي کم سروي چې موږ تاسو په قربانۍ کې لالو دا ساروی بخام خاراتت که یوم القیامت دا قیامت پر روز سنگ بنا دی بقرونها بخبل اخکر سرا و اشعارها بخبل ویختو سرا و ازلافها بخبل دی مکان سرا لکم مکان چی دی سارو دا و ان الدم او بیشک دا وینا چی دا لیقع من اللہ بمکان قبل ان یقع بالارض او دا چې کوم وینه د ساروی دا ویتا الله زمکه ته رسیدلی نه زمکه ته جنگیدلی رسیدلی نه د هغې نه مخکې الله جل جلاله دغه وینه قبول کړې ده دغه ساروی قرباني دی قبول کړې لا په کله خو عمل لا چې موږ چاړه راکاو دا وینه چې کله د رغونو روانش ساروی دا لازمه کې ته رسیدلی نه الله جل جلاله قرباني سکړي ابو لکلی خو بشر د دې چې قرباني پورې د خپل شرایط سره رومانی شردار چې په حلال مال لساوي است په پردو پیسو نه په پردي مال نه په حرام نه د حرام قرباني قبلي حرام مال نه قرباني قبلي صدقه قبلي زکات قبلي عزت حلال مال باندې په لساوي است چانه باندې پټکړی نه دا چې د چانه بل چانه راپټ کې قرباني وکړي دا غلا بساوی قربانی بیان نمود و نمائش به بکی نہیں که خودن پکی وچه خلق ہوئی چه دیر بڑ ساروی راوستا و دیر سخی سری دیر خپول ساروی و دیر خپول علالا نو که دا خلق دا پارتا لگی که ساروی علالا قربانی دا خلق دا پارا اکڑا اللہ جل جلالہ دا رضا دا پارا دے انکڑا نو دا دیم ثواب دا ملا نو لہذا دی شرائط و دا دی مطابق دی بخیال ساتے اللہ بیا اللہ پر دا غوینو چی لازمہ کے طرح سیدلی نہیں دا قربانی رب الجلال پر بختوری یا بختور اور مدینی منوری دا جانان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک رحمانی دیر احسانات دا غد خاطرہ منگو تاسو گورا ساروی علال کو دا رب الجلال پر نمانی قربانی کو وینه دوی کو د الله تعالی په وینه کې محبت
او بیا هغه کور ته راوړو په بچو په خپل په گاونډیانو کې په رشتہ دارانو او الله په قرباني قبول مخکې امتونو قرباني به داسې نه سابقه امتونو قرباني به څنګه کوي تا یو صحابي اعلان ناغه به راشي په میدان کې یا په غر باندې سمچل دی کې او دا خلک ولاړ لري باندې دې ته به کتل دا صحابي اعلان کوله شان به پرې بس چې چا قرباني به قبول شو د اسمان نه به او راغی دا قرباني به اوس وکړه دا صحابي به اوس وکړه دا چا به چې اور اوس وکړه دا د دې دلیل چې دې سړي قرباني شو قبول شو او چې پرتابه اور به ونس وکړه صاحب شو چې دی به بدوس مارانو کارانو به وکړه پته به ټول عوام ته ولګی دا ټول کلی دا چې د دې پلان کې یا د پلان کې قرباني الله په قبول نه دې کې بس چل سونه شرمندگی به شرمندگی بناو ملامتیا سونه